په داسې حال کې چې د هیواد مشران د بروکسل په غونډه کې د ګډون دپاره د هیواد نه بهر رهي شوي، په هیواد کې دننه ځینې سیمې د طالبانو تر شدیدو بریدونو لاندې راغلي. د هلمند د ناوې ولسوالۍ د سقوط په اړه ضد و نقیض رپوټونه خپاره شوي دي. په همدې اړه او په کندز کې د اوسني وضعیت په تړاو د خپرونې میلمه غبرګون رااخلو، په مشرانو جرګې کې د دفاعي، کورني او سیمه ییزو ارګانونو د کمیسیون مشر محمد هاشم الکوزی صاحب راسره مل دی چې ورته ښه راغلاست وایو. الکوزی صاحب ډېره زیاته مننه. الکوزی صاحب، په ولسي جرګې کې د هلمند د خلکو استازي عبدالودود پوپل صاحب ویلي دي چې د ناوې ولسوالۍ سقوط کړی دی. پخپل عبدالودود پوپل د ناوې د امنیه قمندان احمد شاه سالم چې په دې نښتو کې د وژل کېدو خبر خپور شوی دی ورور یې دی. تاسو په دې اړه څه معلومات لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در ټولو مخکې جناب سادات صاحب، تاسو ته او تاسو ټولو کارکوونکو ته د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته سلام وړاندې کوم. واقعا هم چې د ناوې ولسوالۍ یو غښتلی، یو کارمان او د هلمند د ساتنګ د پاره احمد شاه سالم په شهادت رسېدلی دی او د سره تقریبا در دیرشو پورې زیات زموږ مالي پولیس او ملي پولیس په شهادت رسېدلی دی. او د ناوې ولسوالۍ صرف هغه کومې سیمې چې د دوی په لاس کې وي هغه د طالبانو در ولکه لاندې راغلي دي. زموږ د اردوی ملي او د عامه نظم یو څو سرتیري چې تقریبا اویا نفره یا در اویا ډیر د هغو برخلیک تر اوسه نه دی معلوم. هغو تلیفونونه او مخابرې ټول شبکې بندې دي او معلومه نه ده چې ژوندي یې ټینګ کړي دي او که د نورو سیمو ته تللي دي. ناوه طالبانو سکوت کړې ده او د طالبانو په لاس کې ده. موږ د مرکزي دولت باندې دا غږ کوو چې نور د افغانستان ولس او د افغانستان خلک په دغه مه غولوي. ما پرون خپله ولسمشر ته وویل چې په ناوه کې په هلمند کې ډېر سخت حالات کوي، په کندوز و پراو نیمروز په روزګان کې ډېر سخت حالات دي. دې ته باید ته جدي توجه وکړې. ده وویل چې د بروکسل در غونډې وروسته به موږ د دې دپاره تدابیر نیسو. د دې یو عامل خپله ولسمشر دی چې هغه د ولس سره فاصله پیدا کړې ده او نن د ولس د دوی سره جنگ دی. نن د ولس د دوی سره جنگ دی چې ولس فاصله پیدا کړې ده او دوی په زور او هغه نااله خلک هلته پر وظیفو باندې ګمارلي دي. همدغه د هلمند مسلې ته به ستانه شو. د هلمند والي ویاند عمر ځواک د ولسوالۍ د سقوط خبره رد کړې او وایي تازه دمې ځواکونه دغه ولسوالۍ ته رسېدلي او طالبان یې په شا تمبولي. آیا همداسې ده؟ په ناوې کې سرتیرو ته لازمي مرستې رسېدلي دي؟ نه نه، څلور ورځې هلته زموږ د ناوې پولیس، مالي پولیس او ملي پولیس هلته کله بنده وه، هیچا کومک نه ورورساوه. او در څلور ورځو وروسته هغه و چې شهید احمد شاه خان په شهادت ورسېدی، خپله زخمي سو، بیا په کمین کې ومشتئ، بیا د مېن د عمله خپل ژوند له لاسه ورکړي. هغه د ده مربوطه مالي پولیس او ملي پولیس یو سلو شل نفره چې خپله د عبدالودود پوپل د خولې خبره ده چې دی نږدې تماس ورسره لري، د هغو څه شپاڼس نفره دي که اولس نفر ژوندي راوتلي دي او شپاڼس جنازې چې خپله د احمد شاه خان سالم سره راوړي دي او اولس نفر هلته د جګړې پر ډګر باندې هلته زموږ د مالي پولیس او ملي پولیسو جسدونه پاته دي. دغسې یعنې په مرجې په ولسوالۍ کې زموږ د تاریخ زابر په سیمه کې اتلس نولس نفره شهیدان موږ لرو او دیارلس څوارلس نفره دښمن ژوندي ټینګ کړي دي. الکوزی صاحب، په همدې حال کې بهرني ځواکونه څه کوي؟ آیا دوی مرسته نه کوي؟ د مرستې تمه ترې کیدای شي او که نه؟ تاسو څه وایاست صاحب؟ زموږ د هغه تاسې موږ د دې شاهدان چې په وارو وارو زموږ هغه مسؤلینو دوی ته غلط کوردینات ورکړي دي. د دوی بمباری زموږ د ولس یا زموږ د پولیسو یا د اردو او یا د هغه خلکو د دولت همکارانو خلکو د مرګ سبب دوی ګرځېدلي دي. اوس دوی پښې ټینګې لګوي، دوی ته وایي چې تاسې کوردینات سم نه دي، تاسې باید موږ ته کوردینات سم راکړئ، بیا موږ تاسې سره کومک او همکاري کوو. خو موږ په مرکزي دولت باندې دا غږ کوو چې د افغانستان ټول وسلوال هغه مسؤلین، وزارت دفاع، وزارت داخله، امنیت ملي، ریاست اجرا، رئیس صاحب جمهور او شورا امنیت جناب اتمر صاحب، د دوی څه دا غوښتنه کوو چې د هغو ولایتونو کې چې اوس پیالن شدیده جګړه روانه ده، تاسې دې ولسونو ته لاس ور وغځوئ، تاسې د ولس څه کومک وغواړئ. نن ولس تاسې سره واټان پیدا کړی دی. نن هلمند ولایت د سکوت سره مخامخ دی. په هلمند کې داسې هدیره نشته چې هلته جنازه نه یې پکښې کړي، داسې ماجت نشته چې پاتیا نه یې پکښې کړي. هلمند خلک د غم پر کبلو باندې ناست دي، په ډېر سخت حالات کې اوس پیالن
هلمنديان قرار لري مش پر ولسمشر باندې ځخ کو پر جناب رئیس صاحب اجرای باندې ځخ کو چې هلمن وژغوري او هلمن په ډیر سخت حالات کې دی په هلمن کې د وینو ولې بيږي بالکل کله څنګه چې تاسو ول په کندوز کې جګړو زور اخستې په جوزجان او کابل کې هم بریدونه شوې دي په دې ترڅ کې په خپل د خلکو نه چې تاسو یا استازي یا ور سره په ورځنی بڼه ور سره په تماس کې است تاسو د خلکو نه څه تمه لرئ د دوی څخه ستاسو غوښتنه څه ده د دغو د دوی د طالبانو په وړاندې د مقاومت په برخه کې البته موږ ګوره خورې دا ډېر پر ځای او مهم سوال دی موږ په وار وارو دوی ته ویلي دي چې دغه په ولایتونو کې په سیمو کې په متکو کې تاسې د ولس ملاتړ اول مهم دی د لاسه یې مه ورکوئ تاسې یعنې هغسې مدیران پر وظیفو باندې ګمارئ چې هغه د ولس په زړونو کې ځای لري دغسې یعنې خلک دوی ګماري چې یا د دوی د تنظیم خلک او یا د دوی د کمپاین خلک او یا د دوی سره په امریکا کې یا په برتانیا کې هلته هوټلونه کول هغه نن راغلي دي پر وظیفو باندې ګمارلي دي هغه د افغانستان د ولس د خلکو په عناناتو او کلتور باندې نه پوهېږي هغه صرف هغه کارونه کوي چې هغه په خارج کې هلته کېدل افغانستان د خلکو کار او د خارج کارونه ډېر فرق سره لري نن ولس خورې د دې عمل دا سوی دی چې ولس ته دوی څه فاصله پیدا کړې ده که چیرې د افغانستان ولس ته دوی قناعت ورنه کړي د افغانستان د ولس ته دوی په زړونو کې ځای پیدا نه کړي او د افغانستان ولس ته لاس ورنه کړي ولس ته دوی درشا ونه درېږي مطلقاً ولسمشر ریاست جمهوري در سوال لاندې ده او د طالبانو د اسلامي امارات په نامه به په کندوز او په هلمند کې مرکزونه جوړېږي او دغه ځای کې به ټول افغانستان بیا هم نه کېږي او ولس به دوی خپل ځان ته سپر ګرځي او خپل به ولس په خپل د ځان د حمایې دپاره به د ځانه سره ولري موږ په دوی باندې دا یو غږ کوو چې د افغانستان ولس د افغانستان خلک د افغانستان غیرتمن او باتوره ولس تاسې د لاسه مه ورکوئ د افغانستان په تاریخ کې داسې ولسمشر نه دی راغلی لکه اشرف غني دونې مړې دونې خون دونې فساد دونې ناروامې دونې بد اخلاقۍ په هېڅ حکومت کې په هېڅ ریاست جمهوري کې نه دي مابین سره راغلي لکه د ښاغلي اشرف غني په وخت کې چې راغلی د خپل زوی او لور په خارج کې ناستې موږ په دوی باندې دا غږ کوو چې دغه وزیران والیان ولسوالان وکیلان سناتوران ټول د خپل زامن په افغانستان کې وروزي د دې خوار او غریب د سربازانو د بچیانو سره دې وروزي دوی چې د خپل بچیانو باندې خوا بدېږي په ناوه کې زما په بچیانو په مرجاو ندالي و خانشینو کندوسو پاریابو روزګانو پراه کې دي زما په بچیانو زما په هغه سرتیرو چې د افغانستان ساتنګه کوي په هغو دې هم دغسې خوا بده کړي لکه خپل په دوو بچیانو چې په امریکا کې کښېنولي دي هغو ته د خوا بدېږي ډیره زیاته مننه کوله کوزای صاحب کور مو ودان خوشحاله او بریالي اوسئ